دې د وجنه ابن جوزی رحمه الله فرمای تالله وی زمانی د الله په ذات قسمی لو قیل لأهل القبور که د دې قبرونو خاوندانو نه موږ تپوس کړی وی او دا تپوس دې شوی وی تمنا تمنا وکئ خواهش وکئ سم پکار دي څه غواړئ وی که موږ د دې قبرونو د دې مړو نه تمنا غوښتې وی چې څه شی غواړئ تمنا وکئ لتمنوا يوما من رمضان د رمضان المبارک د میاشتې صرف د یو ورځ تمنا به دوی کړې وی چې یو ورځ دې صرف زما په ژوند کې دا د رمضان المبارک راشي او الله په موږ څونه احسان کړی زموږ ستاسو په ژوند کې راغله ډېر ملګري ډېر رشتہ داران ډېر دوستان موږ سره په تیر رمضان کې ژوندي وو دا رمضان رالی خو هغوی پکې نشته رمضان خو راغلی خو د دې رمضان راتګ هغوی ته هېڅ فایده ورنکړه که په تیر رمضان کې هغوی عبادتونه کړي الله یې راضي کړی طاعات یې پکې کړي خپل ځان یې په الله باندې بخلی نو ډېر قیمتي او خوش نصیبه خلک به یې اوس زما او ستا په ژوند کې الله راوسته بار بار الله ته سوال کوئ چې الله دا موقع دې راله راکړه خو اوس راته مغفرت نصیب کړه دا خو سعادت دی چې راغلی خو که دا د موږ نه عبس لاړې په دې کې زموږ مغفرت نصیب نشو موږ پکې خپل ځانونه د اور نه خلاص نه کړ الله هم پکې راضي نه کړ ځان هم د جنت مستحق ونه ګرځو په والله دا رمضان زموږ دپاره د وبال سبب ګرځي مشهور حدیث دی بار بار علما ذکر کوي جبریل علیه السلام بد دعا کړې ده منبر ته چې ختل وی ویلي بعدا د الله د جنت نه دې لرې پاتې شي بعدا د الله د رحمتونو نه دې لرې پاتې شي بعدا د جنت نه دې محروم کړی شي څوک هغه بدبخته انسان لمن ادرک رمضان چې دا قیمتي میاشت د هغه په ژوند کې راغله فلم یغفر له او دته پکې مغفرت نصیب نشو سعادت دی الله په ژوند کې راوست خو که مغفرت راته پکې نصیب نشو د جبریل خیری دی او د الله د رسول امین دی سمو خیال دی چې جبریل خیری وکړي د ملائکو سردار خیری وکړي قرآن چې چا راوړی دی محمد رسول الله ته هغه جبریل چې خیری وکړي چې په رمضان کې به هره شپه باندې د الله رسول ته دا قرآن لوستل او د دې دور به کو هغه ملائک خیری وکړي او نبی علیه السلام په امین وي هغه به دعا به الله نه قبلې زما محترمو سعادت خو الله راکړه رحم رحماني الله وکړو رمضان راغلی محنت پکې وکړو